مکار دشمن مونږه د سر سړې بیخی نه پرېږدي مکار دشمن مونږه د سر سړې بیخی نه پرېږدي او د قام خیرخوا د قام رهبر سړې بیخی نه پرېږدي او د بغیرت د رمې ګرځي پروا نشته لري خدای قانون دی مونږه نر سړې بیخی نه پرېږدي او لکه چنجي په زمکر غړي کوڅه ډب لیډران خو د پرواز او د وزر سړې بیخی نه پرېږدي او د قزاپی او د صدام قصه مهیره نه ده د قزاپی او د صدام قصه مهیره نه ده د ذوالفقار غوندې خود سر سړې بیخی نه پرېږدي او د پانی پت او سومنات تاریخ مخکې پروت دی د پانی پت او سومنات تاریخ مخکې پروت دی د احمد شاه خان د ټبر سړې بیخی نه پرېږدي او ډیر دین پروشو د اسلام په نامه هم لوټ کړلو ډیر دین پروشو د اسلام په جامه هم لوټ کړلو نر باچا خان او مرا خان او د سنگر سړې بیخی نه پرېږدي او مندی به نور بچی راوړي دروغانی خبره مندی به نور بچی راوړي دروغانی خبره ملګرو نن مو په خپل ور او په خپل در سړې بیخی نه پرېږدي او خدای خالد او ایوبی یو ځل بیا ژوندی کا خدای خالد او ایوبی یو ځل بیا ژوندی کا مونږ ته په قام کې د ټکر سړې بیخی نه پرېږدي او سایل خپل هم د اغیار په جغ کې ټیټ ګرځي د عمران خان غوندې بهادر سړې بیخی نه پرېږدي